أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربما يود الذين دير كرتي خوخوي هغا خلق كفرو چه كافران شوي دي لو كانوا مسلمين كاش چه دوی مسلمانان وي يعني دوی بدا ارزو او کی خوخوي يود الذين خوخوي يعني دوی بدا ارزو کی کمو کسانو چې دا کفر لار اختیار کړی دا دوی به دا ارزو کوي چې کاش دوی مسلمانان وي غرهم پریږده دوی یاکولو چې خوري و یتمتعو او فایده واخلي ویلههم الامل او په غفلت کې اوساتي دوی الامل امید فسوف یعلمون پس زر ده چې دوی به پوه شي وما اهلکنا او نه دې هلاک کړي مونږه من قریه هیڅ د یو کلي نه إلا ولها مگر وہ دا حقید پارا کتاب معلوم یو لکھ یو کتاب معلوم یو وقت مقرر شوی ما تسبقو نشی وړاندې کېدی من امت د هیڅ یو امتنا اجلها د خپل وقت مقررنا ما تسبقو من امت نشی وړاندې کېدی هیڅ یو امت اجلها د خپل وقت مقررنا د خپل نیټینا وما يستأخرون او ندوی رستو پات کیریش وقالو او وید کافران یا ایها الذی اے هغا کس اے هغا سلیا نزل علیه الذکر چه نازل کړی شوی دی په د باندې ذکر یعنی دا قران انک لمجنون چه بشک تو دیوانه تو مجنون اے لو ما تاتینا ولت نرا ولی مونگتا بالملائکه فرشته ان كنت من الصادقين كجريت درشتوننا ما ننزل الملائكه مونغ ننزلوا ملائكه الا بالحق مگر په حق سرا وما كانوا او نبش ورکول دویتا نبش مونغا اذن پدغه وخت کی منظرين مهلت ورکون کی انا نحن نزلنا الذكر بشک مونغا نازل کړه دی دا ذکر دا قران وَإِنَّا او بشک مونگا لهو د دې دپاره لحافظون خامخا حفاظت کوونکي یو ولقد ارسلنا او خامخا په تحقیق سره لیږلي دي مونگا من قبلک مخکې دستانه یعنی لیږلي مو دي پیغمبران مخکې دستانه فی شیع الاولین په ډلو ړومبنو کې په امتونو ړومبنو کې وما یأتیهم او نبراتلو دویتا من رسول سوک رسول الا کانو بهی مگر و دوی پا حق پوری یستحزئون چٹوک بے کولی کذالک هم دغرن نسلکوهو منگبواچو دا فی قلوب المجرمین پو زلونو دو گنانگارانو کی لا یؤمنون بهی دوی ایمان نروڑی پا دی وقد خلت او په تحقیق سره تیر شوی دی سنت الاولین طریقه د پخوانو خلکو ولو فتحنا علیهم او کچری مونگ پرانزو دویتا بابم من السماء یو دروازه د اسمان نا فغلو فیه او دوی شی په هغه کې یعرجون چې برخیږي لقالون خامخ او بوای دوی انما خبر داد بلنه دا سکرت ابصارنا بند کړی شوی وی سترګې زمونږه بل نحن قوم مسحورون بلکې مونږ داسې قوم یو چې جادو را باندې شوی دی ولقد جعلنا او خامخا په تحقیق سره جوړ کړل مونږه فی السماء په اسمان کې بروجن بروجونه یا غټ غټ ستوري وزیناها او خیسته کړې دي مونږه دې لره لناظرین دپاره د کتونکو وحفظناها او د دې حفاظت کړې دي مونږه من کل شیطان الرجیم ده هر شیطان رتلی شوینا الا من استرق السمع مگر هغه څوک چې پغلا باندې اوریدل کوي فاتبعه نو ده هغه پسیشی شهاب مبین یو شغلاخ کارا فالارض مددناها او زمکا خورکڑی ده مونگا و القینا او مونگا اخودلی دی پا فیها پا دی که رواسی غرونا و انبتنا او رزرغن کڑی دی مونگا فیها پدی کی من کل شیئن ده هر یو سیزنا موزون مناسب و جعلنا لکم او مونگ پیدا کری دی ستاسو ده پارا فیها پدی کی معائش سامان ده جند تیرولو و من لستم او چنی تاسو لهو حغتا
بِرَازِقِينَ رِزَقْ وَرْكَوُنْكِ وَإِمْ مِنْ شَيْءٍ أَوْ نَدِهِ سِيَوْسِزْ إِلَّا عِنْدَنَا مَگر زمونگ سارا خزائنه دا حقی خزانی دی وَمَا نُنَزِّلُهُ أَوْ مُنْگَا نَنَازِلُهُ دَا إِلَّا بِقَدَرٍ مَعْلُوم مَگر پو انداز مقرر سارا وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ أَوْ لِگِرِ دِمُنْ هَوَاگَانِ لواقح دکی ان دکی د اوبونا فانزلنا پس نازلو مونگا من السماء د طرف د اسماننا ما ان اوبو فاسقینا کموه پس سکولی دی مونگا دا اوبو فاسقینا نو پس سکولی دی مونگا کم پا تاسو باندی ہو دا غ اوبو وما انتم لہو او نی تاسو دا حقی بخازنین جمع کون کی وَإِنَّا أَوْ بِشَكَ مُنْغَا لَنَحْنُ خَامَخَا مُنْغَا نُحْيِي جُنْدِكَ وَالْكَوُ وَنُمِيتُ أَوْ مُلَكَ وَالْكَوُ وَنَحْنُ الْوَارِثُونَ أَوْ هُمْ مُنْغَا وَارِثَانْ يُو وَلَقَدْ أَوْ خَامَخَا بَتَحْكِيكْ سَرَا عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مُنْغَا تَعِلَمْ دِيدَ مُخْكَنُو خَلْكُ مِنْكُمْ دَتَاسُنَا وَلَقَدْ أَوْ خَامَخَا عَلِمْنَا مُنْغَا تَعِلَمْ دِي الْمُسْتَأْخِرِينَ دَوْ رُسْتَنُو خَلْكُ وَإِنَّ رَبَّكَ أَوْ بِشَكَ رَبْسْتَا هُوَ يَحْشُرُهُمْ حَغَ بَرَا جَمَكِ دُوِلَرَا إِنَّهُ حَكِيمٌ عَلِيمٌ بِشَكَ حَغَ خَوَنْدْ حِكْمَتِ أَوْ عِلَمْ وَلَدِي وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ أَوْ خَامَخَا بَتَحْكِيكْ سَرَا إِنْ پَيْدَاكَ مُنْغَ إِنسَان مِنْ صَلْصَالٍ دَ خَتِنَا دَ كَلَكِدُنْكِ خَتِنَا مِنْ حَمَئٍ دَ تُورِ چَقَلِنَا مسنونن سخاشوی اغا گلی شوی ولقد خلقنا الانسان او بیشک مونگا انسان پیدا کو من صلصال من حمئ مسنون دو اوچی کڑنگی دون کی خٹینا دو توری چقڑینا دو اغا گلی شوی یا دو سخاشوی والجان او پریان مو پیدا کر والجان خلقنا ہو او پیریان مونگا پیدا کلی دی من قبلو مخکی دا دینا من نار السموم دا اور گرمنا و اذ قال ربکا او هر کلا چی اویل ربستا للملائکتی فرشتوتا انی خالقون چی بیشکز پیدا کونکی ما بشرن یو انسان من صلصالن دا کرنگی دونکی دا اوچی کرنگی دونکی خطینا من حمئن دا طوری چکڑینا مسنونن دو سخاشوینا فا اذا سویتوهو پس هر کلا چیز برابر جوڑ کم دلرا و نفختو فیه او پوکم پدکی من روحی دخپل روحنا فقعو لهو نتا سپریو زیدتا ساجدین سجد کونکی فسجد الملائکتو نسجد اکڑل فرشتو کلهم طولو ددوینا اجمعون طولو کلهم اجمعون طولو دوی پجمع إلا إبليس سواد إبليسنا أبا إنكار أكو إن يكون مع الساجدين تشيدي دا سجدي كونكونا قال الله أفرمائل يا إبليسو اي إبليسا ما لكا سوشوال تالرا اللا تكونا چتنشوالي مع الساجدين دا سجدي كونكو سرا قال دا اويل لم أكن لأسجدا زنيم چ سجد أكم لبشر يو إنسان تا خلقتهو چی پیدا کرده دیتا دلرا من صلصالن دا اوچه کرنگی دون کی خطینا من حمئن دا طوری چکلینا مسنونن دا سخاشوینا قال الله افرمائل فخرج منها پس اوزد دیزینا فا انک رجیمون پس بیشکت رتلی شویی و ان علیک اللعنتا او بیشک پتابان دی لعنت دی الى یوم الدین تر دورزی تر جزا پوری تر دورزی تر قیامت پوری قال دعویل رب ایزما ربا فانزرنی محلت را کماتا الى یوم یبعثون تر حقی ورزی چی ملی دوبارا را جوندی کولی شی دوبارا مبعوث کولی شی قال اللہ افرمائل فَإِنَّكَ مِنَ الْمُنظَرِينَ پس بے شک یہ تو دا محلت ورکلی شونا الى یوم الوقت المعلوم تر دا حقی ورزی وقت مقرر قال دعویل رب اے زماربا بما اغویتنی پس سبب دا حقسو چی تاز گمراہ کلم لأزینن لهم خامخا زب خستکوم دویتا فی الارض پس مکہ کی یعنی گناہ با ورتا خستکوم ولأغوینهم او خامخا زب گمراہ کوم دوی
اجمعین ټول الا عبادک مگر بندگان دستا منهم ددوینا المخلصین چی مخلص تی قال الله فرمائل هذا صراط دا لار دا علی زما طرفتا مستقیم نیغا ان عبادی بیشک زما بندگان لیسا لکا علیهم نشت دستا دا پارا پا دوی باندی سلطان س غلبا الا من اتبعکا مگر حغسوک چی پیرویو کستا من الغاوین دا گمراحانونا و ان جهنم او بیشک جهنم لموعدهم زید وعدی دا دی اجمعین دا طولو لها سبعة ابواب دا دی و دروازی دی لكل باب منهم دا هر دروازی دا پارا منهم دا دوینا جزء مقسوم برخ دا جدا کلی شوی ان المتقین بشکا متقیان فی جنات و عیون فباغنو او چینو کی بوی ادخلوها دا حکم بورت اوشی ادخلوها داخل شی تاسو دیتا بسلامین پا سلامتی سرا آمینین پا امن سرا و نزعنا او مونگ با اوباسو ما حغسو فی صدورهم چی ددوی پا سینو کی دی من غلن د کینینا او اخوانن او ویبا رون رونا علا سرورن پا تختونو بانده متقابلین یو بلتا مخامخ لا یمسوهم نبرسی دویتا فی ها پده که نصبون ستکلیف وما هم منها او نبوی دوی ددینا بی مخرجین ویستلی شوی نب خبر ورکا عبادی زما بندگانو تا انی چه بیشکا زو انا الغفور الرحیم زو بخون که او مهربانیم و ان عذابی او بیشکا عذاب زما هو العذاب الالیم هغا عذاب دردناک دی و نبئهم او خبر ورکا دوی تا عن ضيف ابراهيم دو ملمنو د ابراهيم عليه السلام اذ دخلوا عليه كلت داخل شو ديتا فقالوا ندوي اويل سلاما سلامتيا ديوي قال ابراهيم عليه الصلاه والسلام اويل انا منكم بشك مونغا لتاسونا وجلون يريغو قالوا دوي اويل لا توجل تميريغا انا نبشرك مونغا زيري دركوتاتا بغلام علیم پا حلق اخیار بانده پا حلق پوها بانده قال دوئل ابشرتمونی آیاتاسو زیر راکوی ماتا علا ان سرد دینا مسنی الکبرو چی رسیدل دی ماتا بوداوالی فبیمتو بشیرون پس دس زیر راکوی تاسو قالو دوئل بشرناکا منگ زیر درکوتاتا بالحق پا حق بانده فلا تکن پس مکی گتو من القانیتین دو نا امید خلکونا قال دو اویل ابراهیم علیه صلی اللہ علیه السلام اویل ومن یقنطو او سوک نا امید کیگی من رحمت ربیهی در رحمت در رب خپلنا الا الضالون مگر گمراهان قال دو اویل فما خطبكم پس مدعا دستاسو ایوها المرسلون ایر علی گلیشو فرشتو قالو دوی اویل انا ارسلنا چه بشکا مونگا رالی گلی شویو الى قوم مجرمین قوم مجرمانو تا الا آل لوت مگر سواد لوت خانداننا سواد لوت علیه صلاة والسلام دا آلنا انا لمنجوهم خامخا مونگا بنجات ورکو دوی تا اجمعین طولو تا الا امرأته سواد بیبی ددنا قدرنا مونگا مقرر کردا انها لمن الغابرین چه بیشک دا دو رستو پاتی کی دون کو ندا فلما جاء پس هر کل چه راغلل آل لوت المرسلون خاندان دو لوت علیہ صلات و السلام تا المرسلون هرالی گلی شوی فرشتے قالا وی ویل انکم قوم منکرون بیشک تاسو یہ قوم ناشنا قالو دوی اویل بل جئناکا بلکی راولی دی مونگتاتا بما حغس یعنی حغ عذاب کانو فیه یمترون چی ودوی پا حغی که چی شک بی کولو و آتیناکا او راولی دی مونگتاتا بالحق ریختون حکم و انا لصادقون او بیشک مونگا خامخا ریشتونیو فا اسر بی اهلکا نعبا ساخ پل اهل بی قطعیم من اللیلی پا یو برخدش پیکی واتبع ادبارهم او تزاد دوین رستو
ولا يلتفت منكم او شات دي نغوري یو کس ولا يلتفت منكم او شات دي نغوري لتا سنا احد حس یو کس ومدو او لار شي حيث تؤمرون كم زي چي تاسو ته حكم شوي دي وقضينا اليه او مونغا فيصله اولي گلا د طرفتا ذلك الامر د دي خبري ان دابر هؤلاء چي جرل د دغي خلقو مقطوع پربکریشی مصبحین د وخت سبا کې دو سرا وجاء اهل المدینه او راغل دی وجاء او راغل اهل المدینه اهل د مدینه خار والا یستبشرون چې خوشالی کوله قال وی ویل ان هؤلاء ضیفی لوط علیہ السلام ویل چې دا خلق زما ملمانه دی فلا تفضحون پس تاسو ما مرسوا کوي واتقوا الله او تاسو اویریږئ د الله تبارک و تعالی نه ولا تخزوني او ما مبی عزت کوي ما مرسوا کوي قالو دوی اویل اولم ننهک آیا مونږ ته نوې منع کړې عن العالمین د دنیا نه د دنیا د خلکو د مرستې نه قال دو اویل هؤلاء بناتی دا زما لوریانی دي دی سر نکاو که ان کنتم فاعلین که چریه تاسو کون کی لعمرو کا ستا پا جنم دی قسم وی اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہم بیشک دوی لفی سکرتهم پخپل نشکی یعمهون سرگردانو فاخذتهم الصیحتو پس اونی ولدوی چغی مشرقین پا وقت انور خطو کی فجعلنا عالیها نو پس اگر ظلمونگا پاسنی برخ ددی سافلها خکت ددی و امطرنا علیهم او مونگا اورول پدوی باندی حجارتم من سجیل کانی د ٹیکرو ان فی ذالکا بیشک پدی کی لآیات خامخا نخی دی للمتوسمین دا پار دا غور او فکر کونکو و انها او بیشکا دغا کلی لبی سبیل مقیم پیو نیغا لارا باندی دی ان فی ذالکا بیشک پدی کی لآیتا للمؤمنین خامخا نخی دی دا پار دا مؤمنانو و ان کان اصحاب الایکتی او بیشکو اسیدن کی دا ایکی لظالمین ظالمان فانتقمنا منهم پس مونگا بدل واغستو دا دوینا و انهما او بیشک دا دوار کلی لبی امام مبین پا خکار لار باندی پراتی دی ولقد او خامخا پا تحقیق سرا کذب اصحاب الحجر دروغ نسبت کردو اصحابو دا حجر اسیدن کو دا وادی دا حجر المرسلین پیغمبرانو تا و آتیناهم او ورکڑی وی مونگ دویتا آیاتنا خپلی نخی فکانو عنها نو شدی دا حغینا ودی دا حغینا معردین مخ اڑون کی وکانو ینحتون من الجبال او ودی چه تراشل بی دا غرونونا بیوتن کورونا آمینین چه پا امن کی اسیگی فا اخدتهم الصیحتو نو پس اونی ولدی لرا یوی چغی مصبحین پا وقت سبا کی فما اغنا عنهم پس پکار را نغلو دا دوی ما کانو یکسبون حغسو چه دوی کم کسب کولو وما خلقنا السماوات او مونگ ندی پیدا کردی اسمانونا والارض او زمکا وما بینهما او سچ دا دی دوارو پا مینس کی دی الا بالحق مگر پا حق سرا و ان الساعت لآتیتن او بیشک قیامت خامخارات لون کی دی فصفح الصفح الجمیل پس مخ واړوا په مخ اړولو په خطرې کې سره ان ربک بشک ربستا هو الخلاق العلیم هم دې ډیر پیدا کوونکې او پوها دی ولقد او خامخه په تحقیق سره آتیناک درکړی دی مونږ تا ته سبعا من المثانی و آیتنا چې بیا بیا لستری شي والقرآن العظیم او قرآن عظمت والا لا تمدن ت مو اوږدوا مغور زوا عینای کا خپل نظرونا الا ما د هغه س طرف تا متعنا به چې فائدہ ورکړه مونږه په هغه سره ازواج منهم جماعتونو منهم د دوی تا ولا تحزن مختلف قسمو کافرانو تا ازواج منهم جماعتونو د دوی تا یعنی
د مختلف قسم کافرانو تا ولا تحزن علیهم او ته مغم جن کیږي په دې باندې وخفت جناحک او راحتک خپل مټی خپل وزر د رحمت للمؤمنین د پاره د مؤمنانو وقل او فرمایا انی انا النذیر المبین چې بشکا زیم يرون کی خکارا کما انزلنا فشان د هغه چې مونږه نازل کړو فشان د هغه عذاب چې مونږه نازل کړو علی المقتسمین پو تقسیمونکو کافرانو الذین هغه کسان جعلوا القرآن چې ګرځولیو دوی قرآن عیدین ټوکړي ټوکړي فوربک پس قسم دی وی پر رب ستا باندې لنسألنهم خخام خامون بتپوس اکلو ددوینا اجمعین دا طولونا عم ما كانوا يعملون ده حغس بباركي چه دوی کم عملونا کول فصدع پس صفا صفا وورا بما حغس تؤمرو چه تاتا حكم کولیشی و اعرض او اعراض اوكا عن المشركين ده مشرکانونا انا کفیناكا بشک مونگا کافی استاد پارا المستهزئون ده ٹوکو کون کونا الذین حغ خلق يجعلون چی دوی جوڑوی مع الله د الله تبارک وتعالى سرا الها اخر بل معبود فسوف يعلمون پس زرد چی دوی بپوهشی ولقد او خامخا پتحقیق سرا نعلم مونگ پوهیگو انکا يدویق صدرکا چی بشکت يدویق صدرکا تنگیگی زلستا تنگیگی سینستا بما یقولون پا حغسو چی دوی یوائی فسبح پس تسبیح بیانوا بحمد ربکا پا حمد خپل رب باندی وکم من الساجدین او شاد سجده کون کنا وعبد ربکا او عبادت کوا دخپل رب حتی یأتیک الیقین تردی چی راشی تا تا یقینی خبرا بسم اللہ الرحمن الرحیم اتا امر الله راغي حکم د الله تعالی فلا تستعجلوه پس تاسو تندی مکوی د هغی سبحانه پاکی ده دلرا وتعالى او اوچت عما یشرکون د هغه سنا چې دوی شریک جوړوي ينزل الملائکه هغه نازلوي فرشته بالروح پو روح سرا یعنی پو حکم سرا یا بالروح پو وحی سرا من امره پخپل حکم باندی علامن پا حقا چا باندی یشاؤو چی اغواری من عباده دخپل بندگانونا ان انذرو دا چی او یروی انهو چی بیشکا شان دادی لا اله نشت دی لائق دا عبادت الا انا مگر زیما سوا زمانا فتقون پس زمانا او یریگه خلق السماوات پیداکل د پیداکل اسمانونا والارض او زمکا بالحق پو حق باندی تعالی اوچت لوی دی عما یشرکون د هغسنا چې دوی ور سره شریک جوړوي خلق الانسان پیدا کړی دی انسان من نطفه د نطفینا د منینا فاذا هو پس شو ناسا پدی خصیم مبین جگل مارخ کارا والانعام خلقها او ساروی پیدا کړی دی والانعام او ساروی خلقها پیدا کړی دی هغه دیلرا لکم شتدی ستاسو د پارا فیها پدې کې دف اون گرم جاما و منافع او نور فیدې و منها تاکلون او د دین تاسو خوراک کوي ولکم فیها او شتدی ستاسو د پارا پدې کې جمال خایست حینا تریحونا کم وخت چی ما خام یه واپس راولی و حینا تسرحون او کل چی پا وخت سبا کیه بوزی و تحملو اثقالکم او دوی اوچتوی بارونستاسو الى بلدن خار طرفتا لم تکونو بالغیه چی نوی تاسو رسیدون کی حغیتا الا بشق الانفس مگر پا مشقت دو زانونو ان ربکم بشک ربستاسو لرؤوف الرحیم خامخا دیر مهربانا رحم کون کده والخیلا والبغالا والحمیرا او پیدایکلل اسونا والبغالا او قچر والحمیرا او خرونا
لترک بوها د دې د پارا چې تاسو سورلیو کې په دې باندې وزینتن او د پارا د خایست و یخلقو او پیدا کوي ما لا تعلمون هغه سو چې تاسو په نه پوهیږي وعلى الله او په الله تبارک وتعالى وعلى الله او الله تدا قصد السبيل نيغ لارا الله تبارک وتعالى ترسيږي قصد سبيل يعني نيغ لارا ومنها او پدې کې بعض لاري پدې کې جائر کېږي ولو شاء او کچر غختلوي الله تعالى لهداكم اجمعين خامخا هدايت به کړو ټولو ته لهداكم خامخا هدايت به کړو تاسو ته اجمعين ټولو ته هو الذي الله تبارك وتعالى هغه ذات دي انزل چې نازلې کړې دي من السماء د طرفه د اسمان نه ما لكم اوبو ستاسو د پاره منه شراب چې د دې نسکل دي ومنه شجر او د دې نغونی دي یعنی د دې اوبو په وجه اونې زرغونیږي فيه تسیمون او په دې کې تاسو سراوي سراول کوي یعنی د سرو غیا د هم د دې اوبو نه ده ينبت لكم هغه زرغونوي ستاسو د پاره به په دې سرا الزرع فصلنا والزيتون او زيتون والنخيل او قجر والاعناب او انگور ومن كل الثمرات او هر قسم ميوي ان في ذلك لآيه بشكا خامخا پدي کی نخدا لقوم يتفكرون ده هغه قوم د پاره چې هغي فکر کوي وسخر لكم او تابع کړي دي ستاسو د پاره الليل والنهار شپا او ورځ والشمس والقمر او نور او سپوږمۍ والنجوم او ستوري مسخرات تابع کړي دي بامره په خپل حکم ان في ذلك لآيات بشكا پدې کې خامخا نخې دي لقوم يعقلون د هغه قوم چې هغې د عقل نه کار اخلي وما ذرأ لكم او هغه سو چې هغه پیدا کړل تاسو لا في الارض په ځمکه کې مختلفا الوانه مختلف رنگونه دي ان في ذلك لآيات بشكا پدې کې نخا ده لقوم يذكرون ده هغه قوم چې هغې نصیحت قبلوي یا هغې غور کوي وهو الذي او الله تبارک وتعالى هغه ذات سخر البحر چې تابع کړی دی دریاب لتأكلوا منه د دې دپاره چې خوری تاسو د دینه لحما طريا غوښه تازه وتستخرجوا منه او چې تاسو راوباسئ د دینه حليه كالي تلبسونها چه اغوند يتاسو اچوي يتاسو وتر الفلك او تبك ويني كشته مواخرا چه شلوي رواني وي او بشلوي او رواني وي فيه پدي کې ولي تبتغو او چتاسو اولټوي من فضله فضل دهغو ولعلكم تشكرون او د پاره د دې چتاسو شکر ادا کې والقى في الارض او هغه غرزول پزمککی کی خودل پزمککی رواسی غرونا ان تمید بكم داچی اونر غلوی تاسو وانهارن او دریابونا وسبلن او لار لعلکم تهتدون د پاره د دې چې تاسو لار بیا مومه وعلامات او نور نخیهم وبالنجم او پستور باندې هم يهتدون دوی لار مومي اف من يخلق آیا پس هغه څوک يخلق چې پیدا کول کوي کمن پشان د هغه چا دی لا يخلق چې هغه پیدایش نشي کولی هغه تخلیق نشي کولی افلا تذكرون آیا تاسو غور نه کوي آیا تاسو نصيحت نه قبلوي وان تعدوا او کچري تاسو شمیرل غواړي نعمت الله د الله نعمتنا لا تحصوها نو او بنشمیر لشی حغیلرا ان الله بشکا الله تبارک وتعالى لغفور الرحیم خامخا بخون کی او مهربان دی والله یعلم او الله تبارک وتعالى پویگی ما په هغه سبان دی تو سرونا چې تاسو پټکا وای او ما تعلنون او په هغه سو چې تاسو ښکارا کوي والذین او هغه سیزونا يدعونا چی دوی رابلی من دون الله سوا د الله تبارک و تعالی نا لا يخلقون شيئا دی نشی پیدا کولی هیسیز و هم يخلقون او دوی پخپلا پیدا کلی شوی دی اموات مردی غیر احیاء ندی جوندی
وما يشعرون او دوی نه پوهیږي ایان یبعثون چې کله به دوی راپورته کولی شي الهکم اله د ستاسو اله واحد دا یو معبود دی فالذین پس هغه کسان لا یؤمنون بالآخرتی چې دوی ایمان نه لري په آخرت باندې قلوبهم زلونه د دوی منکرتون منکر دی وهم مستكبرون او دوی غرور کوونکی دی لا جرم یقینا ان الله بشک الله تبارک وتعالى يعلم پوهیږي ما په هغه سو یسرون چې دوی یې پټوي وما يعلنون او په هغه سو چې دوی یې ښکاره کوي انه بشک هغه لا يحب المستكبرين محبت نکید تکبر کوونکو سره واذا قيل لهم او هر کله چې ویل شي دوی ته ماذا انزل ربكم سشي نازل کړي دي رب تاسو قالو نو وای دوی اساطير الاولين قصيد اولن خلقو ليحملوا اوزارهم دي چې دوی به اوچتوي اوزارهم خپل پیټي خپل وزنونه خپل پیټي د گناهونو کاملتن پورا پورا یوم القیامت پورز د قیامت ومن اوزار الذين او پیټي د هغی کسانو یدلونهم چې دوی گمراه کوي هغی لرا بغیر علم بغیر د علمنا الا خبردار سا اما یزرون ډیر بد دی هغه سو چې دوی اوچتوي قد مکر الذین په تحقیق سره تدبیر کړو هغی کسانو من قبلهم چې مخکې لدوینو فأت الله نپس راغی الله تعالی یعنی راغی حکم د الله تعالی بنیانهم د دوی په عمارتونو من القواعد د بنیادونو نه فخر علیهم پس را پریوتل په دوی باندې السقف چتونه من فوقهم د پاسه د دوی وأتاهم العذاب او راغی دوی باندې عذاب من حيث لا يشعرون ده داس زينا چه ده دوی خیال هم نو ثم يوم القيامة بیا با پورز ده قیامت بانده يخزيهم رسواكي دي لرا ويقولو او ابوائي اين شركائي الذين كم دي زما شریکان الذين هغ شریکان كنتم تشاقونا چه تاسو بجگڑا کولا فيهم ده حقی پباركي قال الذين ابوائي هغ کسان اوت العلم چې ورکړی شوی دی دوی ته علم ان الخزي اليوم بشک رسوائی نن ورځ والسوء او سختی علی الكافرین په کافرانو باندې ده الذين هغه کسان تتوفاهم الملائکه چې وفات کوي دوی لره فرشتې یعنی روحونه قبض کوي د دینه فرشتې ظالمی انفسهم چې دوی ظلم کوونکی دی په خپلو ځانونو فالقوا السلام والروابط دوی صلح ما كنا نعمل نو کړی مونږه من سوء سبدی بلا ولنا ان الله عليم بشك الله تبارك وتعالى پوه دی بما كنتم تعملون په هغه سوچ تاسو بکول فادخلوا پس داخل شي تاسو ابواب جهنم په دروازو د جهنم کې خالدین همیشه به اوسیږي فیها پدی کې فلبئس پس خامخا ډیر بد دی مثوى المتکبرین ټکانا د متکبرینو ټکانا د کبرجنو وقیل او اویل شو للذین هغی خلکو تا اتقو چی پریزگارو ماذا انزل ربکم سشی نازل کرده دی ربستاسو قالو خیرن نو دوی به اوائی نیک خبری خ کلام للذین اشتدی ده حقی کسانو ده پارا احسنو چی نیکی اکڑا فی هذه الدنیا پا دی دنیا کی حسنتون نیک بدلا ولدار الاخرت او خامخا کور ده آخرت خیرون ده بهتر دی ولنعم دار المتقین او دیر خده کور ده پرهیزگارانو جنات عدن جنتون دی همیشه یدخلونها چی داخلی گی بدوی حقیتا تجری من تحتها الانهارو بهی کی بلاند ده حغینا نهرونا لهم فیها ویبد دوی ده پارا پده کی ما یشاؤون حغسو چی دوی غواری کذالکا هم دارنگی یجزی الله المتقین بدل ورکی اللہ تبارک و تعالی متقیانو تا الذین حغ کسان تتوفاهم الملائکتو چی روحونا قبض کوی ده دین فرشتی پداس حال کی طیبینا چی دوی پاکی وی
یقولون وای سلام علیکم سلام دی وی پتاسو ادخلوا الجنتا داخل شی جنتا بما کنتم تعملون په بدل د هغه چې تاسو کوم عملونه کول هل ينظرون آیات وی انتظار کوي الا ان مگر د دې خبرې تأتيهم الملائکه چې راشي دوی ته فرشته او یأتی امر ربک یا راشی حکم دربستا کذالک هم دارنگی فعل الذین من قبلهم کڑیو کار حقی کسانو من قبلهم چه مخک ددینو وما ظلمهم الله او ظلم نو کڑی پا دی باندی اللہ تعالی ولیکن کانو انفسهم لیکن و دوی پا خپلو زانونو باندی یظلمون چه ظلم یکولو فاصابهم پس ارسی دلی دویتا سیئات ما عملو بدید هغا چی دوی کم عملونا کول وحاق بهم او راتوشو پا دوی باندی ما هغا عذاب کانو بهی یستهزئون چی ودوی پا هغی پوری چی ٹوکی بای کولی وقال الذین اشرکو او اوبوائی هغا کسان چی مشرکان دی لو شاء الله کچر غختلی بی اللہ تبارک و تعالی ما عبدنا با عبادت نو کڑی من دونه سوا ددنا من شیئن ده سیز نحنو مونگا ولا آباؤنا او نپلار نکز مونگا ولا حرمنا او نب مونگا حرام کلوی من دونه سوا ددنا بغیر ده حکم ددنا من شیئن سیز کذالکا هم دارنگی فعل الذین کار کلو حقی کسانو من قبلهم چی مخی ددینو فهل علی الرسول نو پس آیا پر رسولان باندې شته دی آیا فهل علی الرسول نو آیا د رسولانو په ذمه باندې دی الا البلاغ المبین مگر رسول خکارا ولقد او خامخا په تحقیق سرا بعثنا لگلی دی مونگا فی کل امت په هر یو امت کی رسولا یو پیغمبر او داوی خلکو ته ان اعبدوا الله چې تاسو عبادت کوئ د الله تبارک و تعالی وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ أَوْ زَان سَاتَي دَبُوتَانُنَا فَمِنْهُمْ پَسْ بَعْزِ دَدْوِينَا مَنْ هَغَ سُوك دِي حَدَ اللَّهُ چِ هِدَایَتْ وَرْتَ كَرِ دِي اللَّهَ تَعْلَى وَمِنْهُمْ أَوْ بَعْزِ دَدْوِينَا مَنْ هَغَ سُوك دِي حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَتُ چِ سَابِتَ شَوِدَ پَدَبَانْ دِي گُمْرَاهِ فَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ پَسْ اُگَرْزَي پَسْ مَكَكِ فَانْزُرُوا پَسْ اُگُورَي كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ سرنگ شو انجام د نسبت د دروغ کوونکو ان تحرس ک چرستا دا تمناوی کستا دا خواهش وی ان تحرس ک تو دا خواهش وکړي علی هداهم په سملار د راوستلو د دوی په هدایت د دوی فان الله نو پس بشک الله تبارک وتعالى لا یهدی هدایت نه کوي من یضل هغه چاته چې گمراهی کړي وما لهم او نبوی د دوی د پاره من ناصرین سوک مددگار و اقسمو بالله او دوی قسمون خوری پا اللہ تعالی سرا جهد ایمانهم سخت قسمون ددوی لا یبعث الله چه نبرا پاسوی اللہ تبارک و تعالی من حغسوک یموتو چه مرشی بلا ولنا وعدا علیه وعددا ده حغ پزیم بانده حقا رشتونی ولیکن اکثر الناسی لیکن اکثر ده خلقونا لا يعلمون دوی نپوهیگی ليبين لهم چه واضح کلی پا دوی بانده الَّذِي هَغَ خَبَرَ يَخْتَلِفُونَ فِيهِ چه دوی اختلاف کولو پا حقی کے وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ او چه پوهشی هغه کسان کفرو چه کافران دی انهم کانو کاذبین چه بیشکا ودوی دروغ جن انما قولنا بیشکا زمونگ وینا لشیئن یوسیستا اذا اردناه هر کل چه مونگ ده اراده اوکو ان نقول له دا چه مونگ او عیودتا کن شا فیکونو نحاقشی والذین او حقا کسان هاجرو فی الله چه هجرت اوکو پلارد اللہ تعالی کی هجرت اوکو دا اللہ دا پارا من بعد ما ظلمو پس لدینا چه پا دوی ظلم اوشو لنبوی انهم خام خامون بزیور کو دویتا فی الدنیا پا دنیا کی حسنتن خو ولا اجر الاخرت او خامخ اجر دا اخرت اکبرو دیر لویدی لو کانو یعلمون کاشک دوی پو هدلی
الذين صبروا هغکسان چې صبر وکړو وعلى ربهم او پخپل رب باندې يتوکلون دوی توکل کوي وما ارسلنا او ندلي گلي مونږ پیغمبران من قبل کا مخکدستانه الا رجالا مگر سړي داسې سړي نوحي اليهم چې مونږ به وحي لګل دوی ته فاسالوا اهل الذكر پس تپوس اوکے د اهل ذکر نا تپوس اوکے د عالمانو نا ان کنتم لا تعلمون کچری تاسو نه پوهیږئ بالبینات پو خکار دلائلو والزبور او پو کتابونو وانزلنا الیک الذکر او نازل کلو مونگا ستا طرفتا الذکر ذکر یعنی قرآن لتبین للناس چیتے بیان کی خلقو تا ما نزل الیهم حغسو چی نازل کلی شوی دی دوی طرفتا ولعلهم او دپار ددی چی دوی یتفکرون غور او فکر اکلی افا امن الذین آیا پا امن کشول حغا کسان آیا بی یرشول حغا کسان مکر السیئاتی چی تدبیرون بیک والبد ان یخسف الله دا چی ننباسی با اللہ تبارک و تعالی بهم پا دوی باندی الارض پا زمکا کی او یأتیهم یا راشی دویتا العذاب و عذاب من حیثو دا داس زینا لا یشعرون چی دویتا شعور نوی دویتا خبر هم نوی او یأخذهم یا حاغ اونیسی دوی فی تقلبهم پا اولیدو دا دوی کے پا تک را تک دا دوی کے فما هم بمعجزین پس ندی دوی عاجز کون کی اللہ لرا او یأخذهم یا حاغ اونیسی دوی على تخوف په حالت یری کې فان ربکم پس بشک رب تاسو لرؤوف الرحیم ډیر مهربانا او رحم کوونکی دی اولم یرو آیا ندی کتل دوی الاما هغه س طرف تا خلق الله چې پیدا کړی دی الله من شیء د سیزونونا یتفیئو چې ګرځي ظلاله سور د هغه عن الیمین د خی طرفنا والشمائل او د گست طرفنا سجدا لله سجده کوون کی دی د پاره د الله وهم داخرون او دوی عاجزی کوون کی دی ولله یسجدو او الله ته سجده کوي ما هغسو فی السماوات چی په اسمانونو کی دی و ما فی الارض او هغسو چی په زمکه کی دی من دابتن د جاندارونا د زندسرونا والملائکتو او فرشتی وهم لا يستكبرون او دي تكبر نكوي يخافون ربهم دي يريغي دخبل ربنا من فوقهم چد دوی دا پاسا دي ويفعلون او دوی كوي ما يؤمرون حغسو چد دوی تا حكم كوليشي وقال الله او الله فرمائي لا تتخذوا من سيتاسو الهين اثنين معبودان دوا انما خبر داده بلندا هو الهن هغخو معبود دي واحد يو فإيايا فرهبون پس زمانا او يريگه ولهو ما في السماوات او دده پار دي هغسو جي پا اسمانونو كي دي والأرض او پا زمكة كي دي ولهو الدينو او هم ده هغ دين هم ده هغ بندگي واصبا لازم ده افغير الله تتقون آيا غیر د الله نه تاسو یریږئ وما بكم وما او هغسو بكم چې تاسو سره دي من نعمت د نعمتنا فمن الله نو د طرف د الله نه دي ثم اذا مسكم بیا هر کله مسكم چې تاسو ته ورسیږي الضر تکلیف فإليه تجأرون نو هغه ته فریاد کوي ثم اذا بیا هر کله کشف الضر چی لرکلی تکلیف عنکم دستاسونا اذا فریقم منکم نو پدغ وخ کی یوڑلا دستاسونا بی ربهم پخپل رب باندی پخپل رب سرا یشرکون شریک جوڑوی لیکفرو چی دوی ناشکری اکلی بی ما آتیناهم دا حغسو چی ورکلی دی مونگ دویتا فتمتعو پستاسو فید واخلی یعنی تاسو لگ وقت فائدہ واخلی فسوف تعلمون پس زردہ چی تاسو تبا معلوم شی ویجعلون او مقرروی دوی لما دا حغس دا پارا لا یعلمون چی دوی پر نپوهیگی
نصیبن برخی مما دا حقی سنا رزقنا هم چی ورکلی دی مونگ دوی تا تاللاخی قسم دیوی پا اللہ باندی لطس علن خامخا تپوس بکی گیستا سونا تپوس بک ولیشی ستا سونا عما دا حقس پا بارکی کنتم تفترون چی ویتاسو چی دزان نمو جوڑول ویجعلون للہ او دوی گرز ولی دی دا اللہ دا پارا البناتی لوریانی سبحانه پاکی دا دلرا ولهم ما یشتهون او دا دوی دا پارا یعنی دا زان دا پارا حغس دی یشتهون چی دوی غواری یعنی دا زان دا پارا زامن غواری و اذا بشر احدهم او هر کلا چی زیر ورکلیشی یو کس دا دوی تا بالامثا پا جنی باندی ظل وجهه نشی مخدد مسودن تور و هو کظیم او دی ڈکوی دا غمنا یتوارا من القوم پٹیگی دا قومنا من سوء ما دا وجه دا شرم ما دا حغسیز بشیر بیهی چی زیری ورکلی شوی دی دتا پا حغی سارا ایم سکوهو دا سوچ کوی ایم سکوهو چی اساتی دا علاهونن پا زلت سارا ام یدسوهو یا خخکلی دا فی الترابی پا خورو کی علا خبردار سا اما یحکمون دیر بد دی حغا چی دوی فیصله کوی الذین حغا کسان لا یؤمنون بالآخرت چی دوی ایمان نلری پا آخرت باندی مثل السوء دی مثال بد دی ولله المثل الاعلا او دا اللہ دا پارا دی مثال دا طولن اوچت وهو العزيز الحكيم او الله تبارك وتعالى غالب دي او حكمت والا دي ولو يؤاخذ الله الناس او كجري نسي الله تبارك وتعالى خلق بظلمهم بسبب ظلم دوي ما ترك عليها نو پريب نگدي پديز مكا من دابت سو سالرون کی سيز ولكن يؤخرهم لیکن حقا محلت ورکی دویتا الى اجل مسمن ترنیٹی مقرر پوری فا اذا جا اجلهم پس هر کل چراشی نیٹا دوی لا يستأخرون ساعتا نبدوی رستوشی سساعت ولا يستقدمون او نبدوی راندشی ویجعلون للہ او دوی مقرروی دا اللہ دا پارا ما حغسو یکرهونا چی دوی نخو خوی و تصفو السنتهم او بیانوی جبی ددوی الكذب درو ان لهم الحسن چی ددوی دپارا الحسن خ حال دی لا جرم لازمی خبر دا ان لهم چی بیشکشت دی ددوی دپارا النار دوزخ و انهم مفرطون او بیشک دوی با روان دی لیگلیشی دوزخ تا تاللہ فا اللہ دی قسم وی لقد ارسلنا خامخا بتحقيق سرا لگلی دی مونگا پیغمبران الى امم امتون طرفتا من قبل کا مخی دستانا فزین لهم نخیستقلل ددوی دپارا الشیطان و شیطان اعمالهم عملون ددوی فهو ولیهم پس حقا ملگری ددوی ری اليوم ننرز ولهم اوشتد ددوی دپارا عذاب علیم عذاب دردناک وما انزلنا او ندی نازل کری مونگا علیکا پتا باندی الکتاب کتاب الا لتبین لهم مگر دا دید پارا چتی بیان کی دویتا الذی حغا خبرا اختلفو فیه چی اختلاف کولو دوی پا حغی کی وہدن او ہدایت تی ورحمتن او رحمت لقومی یؤمنون دا پارا دا حغا قوم چی دوی ایمان لری والله والله تبارك وتعالى انزل نازل بي من السماء والله انزل والله تبارك وتعالى نازل كلي من السماء ده طرف ده اسماننا ما ان ابو فاحيا به الارض نفس جندي كلبدي سرزمكا بعد موتها پس ده مرگ ده دینا یعنی پس ده شالی دو ده دینا ان في ذلك بشك پدی کی لآیتا نخدا لقوم يسمعون ده پار ده حق قوم چه حقی اوریدل کوی و ان لکم او بشک اشتدی ستاسو ده پارا فی الانعام پو ساروو کی لعبرتن خمخا عبرت نسقیکم منگسکوو پتاسو باندی مما ده حق سنا
فی بطونه چې د دې پخېټو کې دي من بین فرسن و دمن پمینز د گندګۍ پمینز د سوټي او د وینې کې لبنن خالصن پی خالص سائغن چې مزیدار دي لشاربین د پاره د سکون کو مزور کوون کې دي لشاربین سکون کو تا ومن ثمرات النخيل او د میونا النخيل د کجرو والاعناب او د انګورو تتخذون منه چې تاسو جوړوي د هغینا سکرن نشا ورزقا حسنا او خوراک خو روزی خو ان فی ذلک بشک پدې کې لآیتن خامخا نخدا لقوم یعقلون د هغې قوم د پاره یعقلون چې دوی عقل لري و اوحا ربک او الهام اکلو ربستا الن نحلی د شاتو مچیتا ان اتخذی دا چې ته جوړوا من الجبال د غرونو نه بیوتن کورونا و من الشجر او د اونونا و مما یعرشون او له غسنا چې دوی یې چتونه جوړوي ثم کلی بیا خورا من کل ثمرات د هر قسم میوونا فصلکی بیا روانه شه سبل ربکی په لارو د رب خپل زللا چې اسانی دی یخرج من بطونها رؤزی له خېټو د هغېنا شراب سخاک د سکلوسیز مختلف الوانه چې مختلف دی رنگونه د هغې فيه شفاء للناس په هغې کې شفا ده د خلکو د پاره ان فی ذلک بشک پدې کې لآیتن خامخا نخه ده لقوم یتفکرون د هغه قوم چې هغې غور او فکر کوي والله خلقکم او الله تبارک وتعالى پیدا کړی تاسو ثم یتوفاکم بیا به مړه کی تاسو ومنکم او بعض دستاسونا من هغه څوک دی یردو چې ورګرځولی شي الى ارض للعمر د ډیرې خواری عمر تا لکی لا یعلم د پاره د دې چې نه پوهیږي دی بعد علم پس د علمنا شیئا پس سیز ان الله بشک الله تبارک وتعالى علیم قدیر پوه دی او قادر دی والله او الله تبارک وتعالى فضل بعدكم فضیلت یې ورکړې دی بعضې د تاسونا علا بعد بعض نور لرا فی الرزق په رزق کې فما الذین پس ندی هغه کسان فضلو کم ته چې فضیلت ورکړې شوې دی برادی رزقهم واپس کوون کی د خپل رزق علامه هغه چاته ملکت ایمانهم چې مالکان دی خلاصونه د دوی یعنی د دوی غلامان دی فهم فيه سواء پس دوی به پدې کې برابر شي اف بنعمت الله آیا پس د الله د نعمت یجحدون دوی انکار کوي والله او الله تبارک وتعالى جعل لكم من انفسكم پیدا کړی دی ستاسو د پاره والله جعل لكم او الله تبارک وتعالى پیدا کړل ستاسو د پاره من انفسكم ستاسو د نفسونو نه ازواجا خزي وجعل لكم او پیدا کړل ستاسو د پاره من ازواجكم ستاسو د خزونه ستاسو د بیبیانو نه بنینا زامن وحفده او نوسی ورزقكم او رزق درک تاسو ته من الطيبات د پاکو سيزونو نه اف بالباطل يؤمنون نو آیا پا باطل باندی دوی ایمان روڑی و بنعمت الله او پا نعمت دا اللہ تعالی باندی هم یکفرون دوی انکار کوی و یعبدون او دوی عبادت کوی من دون الله سوا دا اللہ تعالی نا ما دا حغسیز لا یملک لهم چه ند مالک دا دوی دا پارا رزقن دا رزق من السماوات دا اسمانوننا والارض او دا زمکنا شیئن دا حسیز ولا يستطيعون او ندا استطاعت لرلشي ندا كار كوليشي ندا ددي دا وس خبر دا فلا تدربو پستاسو مبيانوي لله دا الله دا پارا الامثال مثالنا ان الله يعلم بشك الله تبارك وتعالى پوهيگي وانتم لا تعلمون او تاسو نپوهيگي ضرب الله مثلا بياني الله تبارك وتعالى مثال عبدا مملوكا د یو غلام
مملوکن چې هغه د بل په اختیار کې ورکړی شوی وي. لا يقدر على شيء چې هغه قدرت نه لري په سسیز باندې. ومن او بل هغه څوک رزقناه چې رزق ورکړی وي مونږ دته منا د خپل طرفنا رزقا حسنا خ رزق فهو ينفق منه نو هغه خرج کوي د دینا سرا په پټه وجهرا او په ښکارا. هل يستوون آیا دوی برابر دي؟ الحمد لله طول تعریفنا الله لردی بل اکثرهم لا يعلمون بلکی اکثر د دوینا لا يعلمون دوی نه پوهیږي. وضرب الله مثلا او بیانی الله تبارک وتعالى مثال رجلین د دوو سړو احدهما ابکمو یو په دې دواړو کې ګونګې دی لا يقدر على شيء ندی قادر به سیز باندې وهو کل او دی بوج دی بار دی پیټه دی علا مولاه په خپل مالک باندې اینما یوجهو چې کمزه ته مو توجه کی دی کمزه ته الیږی دی لا یات بخیر نو نروړی سه خیر. هل یستوی هو آیا برابر دی دغه کس؟ ومن او هغه څوک یامر بالعدل چې حکم کوي په انصاف وهو على صراط مستقيم او ویده په لارا نیغه باندې. ولله غیب السماوات والارض او د الله د پاره دی پټ سی زونه د اسمانونو او د زمکی. وما امر الساعه او ندا معامله د قیامت الا كلمح البصر مگر پشانتا د رب دسترگی او هو اقرب یا ډیر نږدې د دینا. ان الله على كل شيء قدير بيشك الله تبارك وتعالى په هر سيز باندې قادر دي. والله اخرجكم او الله تبارك وتعالى راوبا سري تاسو من بطون امهاتكم دو گيدو د خيټو د مين دوستاسونا فداس حال کی لا تعلمون شيئا جن پوي دي تاسو په سيز باندې. وجعل لكم السمع او جوړك للستاسو د پارا وغونا والابصار او استرگی والافئدتا او زلنا لعلكم تشکرون دا پارد دی چه تاسو شکر ادا که. علم یرو آیا ندی کتلی دوی الات طیر مارغانو تا مسخرات چه پابند حکم دی چه تابع دی یا پابند حکم دی فی جو السماء پو فزاد اسمان کی ما یمسکو هن نراتنگوی دوی نراتنگوی دویلرا الا الله مگر الله ان فی ذلک لآیات بشک پدی کی نخی دی لقوم یؤمنون دا پارا دا حقی قوم چی دوی ایمان لری. والله جعل لکم او الله تبارک و تعالی جوڑ کری دی ستاسو دا پارا من بیوتکم ستاسو دا کورونونا سکنن زید اسیدو یا سکنن دا سکون ذریعہ. وجعل لكم او جوړ کړی دي ستاسو د پاره من جلود الانعام د سرمنو د سارونه بیوتن کورونا یعنی خیمه تستخفونها چې تاسو سپک مو می هغه یوم زعنکم په ورځ د سفر ستاسو و یوم اقامتکم او په ورځ د اقامت ستاسو و من اسوافها او د هغې د وړینا و اوبارها او د هغې د پشمونونه و اشعارها او ده غید ویختونا اساسا سامانون دی و متاعا الهین او فیدا تر یو وقت پوری. والله او الله تبارک و تعالی جعل لکم جوڑ کللستاسو ده پارا مما ده غسی زنونا خلقا زلالا چه هغا پیدا کلل سوری و جعل لکم او هغا جوڑ کللستاسو ده پارا من الجبالی ده غرونونا اکنانن غارونا و جعل لکم او هغ جوڑ کری دی ستاسو دا پارا سرابیلا کپڑی جامع تقیکم الحر چی اغا ساتی بچ ساتی تاسو دا گرمینا و سرابیلا او جامع یعنی داس جامع تقیکم بأسکم چی بچ ساتی تاسو دا جنگنا یعنی زغری. کذالکا هم دارنگی یتم نعمته هغه پوره کوي خپل نعمت علیکم پتاسو باندې
لعلكم تسلمون د پاره د دې چې تاسو فرما بردار شئ تاسو حکم اومنئ فان تولوا پس که چری دوی مخواړوي فانما پس خبره داده بلنه ده عليك البلاغ المبين فتا باندې رسول خکار دي يعرفون دوی پیجنی نعمت الله نعمت د الله تعالی ثم ينكرونها بيدوي انكار كوي ده غينا واكثرهم الكافرون او اكثر بدوي كي ناشكر دي ويوم نبعث او پهغ ورس چی راپاسو مونگا من كل امت ده هر يو امتنا شهيدا يو گوا ثم لا يؤذنو بيا با اجازت نشي ورکولي للذين كفروا حق كسانو تا چه كافران دي ولا هم يستعتبون او نبد دوينا عذر قبل وليشي واذا را الذين هركل چ اويني هغه خلق ظلمو چ ظلم يكړي دي العذاب چ اويني عذاب فلا يخفف عنهم پس نبشي كما ولي دوينا ولا هم ينظرون او نبد ويت مهلت ورك وليشي واذا را الذين اشركوا او هر کله چې اوویني هغه کسان چې مشرکان دي شرکاءهم شریکان خپل قالون او بوایدی ربنا ای رب زمونگا هؤلاء شرکاؤنا د زمونگا شریکان دي الذين هغه کسان كنا ندعو چې مونگا ببلل من دونکا بیلتانا فالقوا پس دوی به واپس کړي الیهم د دوی طرف ته وروب غرزی د دی طرف تا یعنی واپس بکری د دی طرف تا القول دا خبر انکم لکاذبون چه بیشک تاسو دروغ جن یی و القو او دی با غرزی یعنی روان دی بکری الالله الله تبارک و تعالی طرف تا یوم ایذن پا دغا ورز باندی السلام فرما برداری و ضل عنهم او رکبشی د دوینا ما كانوا يفترون هغه سو چې دوی د ځان نه جوړول کول الذين كفروا هغه کسان چې کافران دي وصدوا او منع کول به دوی خلق عن سبيل الله د لارې د الله تبارک وتعالى نه زدناهم عذابا مونږ به زیات کو دوی ته عذابا عذاب فوق العذاب د پاسه د عذاب بما كانوا يفسدون بسبب ددي چدوي بفساد كولو ويوم نبعث في كل أمة أو بكما ورز چمونگ با راپاسو في كل أمة ده هر يو أمتنا شهيدا يو گوا عليهم بدوي باندي من أنفسهم ددوي ده نفسننا وجئنا بك أو مونگ براولو تا شهيدا على هؤلاء گواه بدي خلقو بدي كافرانو ونزلنا عليك الكتاب او مونگا نازل کړی دی پتا باندې کتاب قران تبيانا د پاره د بیانولو لكل شيء د هر یو سیز وهدن او هدایت ورحمتا او رحمت وبشرى للمسلمين او زیر د پاره د مسلمانانو ان الله يأمر بشكا الله تبارك وتعالى حكم کوي بالعدل په انصاف سرا والاحسان او پنیکي و ايتاء ذي القربى او د امداد ورکولو خپلوانو ته و ينهى عن الفحشاء او منکوي د بحيائنا والمنكر او د بدينا والبغي او د ظلمنا يا والبغي او د سركشينا يعظكم هغا نصيحت کوي تاسو ته لعلكم تذكرون ده پاره ده دي چه تاسو نصيحت قبول كي و اوفو او پورا كي بعهد الله وعدد الله تبارك وتعالى اذا عاهدتم هر کل چه تاسو وعد اوكري ولا تنقضوا الايمان او مماتوا قسمنا بعد توكيدها پست پخولو ده دينا وقد جعلتم الله او په تحقیق سره جوړ کړی دی تاسو الله تعالی علیکم په خپل ځانونو باندې کفیلا زامن ان الله بشکا الله تبارک وتعالى یعلم پوهیږي ما تفعلون په هغه څه چې تاسو یې کوي ولا تکونو کلتی او مکیږي تاسو په شانته د هغې زنانا نقدت غزلها چې اوس پر دل هغې تارونه خپل من بعد قوة پس ده مضبوطولو ده حقینا
انکاسا ٹوٹے ٹوٹے تتخذون ایمانکم جوڑوی تاسو قسمون خپل دخلم بینکم د دخل ورکولو ذریعہ پخپل مینس کی د فساد کولو ذریعہ پخپل مینس کی ان تکون امتن چشی یوڈلا ہی اربا من امتن چی دا اچتشی غالبشی من امتن دا بلی ڈلینا انما خبر دا دا بلن دا یبلوکم اللہ بیہی ازمیخ کی استاسو اللہ تبارک و تعالی پا دی سرا وليبینن لکم او خام خاخکار بکری تاسو تا یوم القیامت پورز دا قیامت ما حغسو کنتم فیه تختلفون چی تاسو پا حقی کی اختلاف کولو ولو شاء الله او کچری غختلوی اللہ تبارک و تعالی لجعلکم نو جوڑ کڑے بیوی تاسو امتا واحدة یو امت ولیکن یضلو لیکن گمراہ کوی حغا من حغا سوک یشاؤو چی حغا اغاری ویهدی او ہدایت کوی من یشاؤو حغا چاہتا چی اغاری وَلَتُسْأَلُنَّ او تاسو نه بخامه خاطپوس کولی شي عما د هغه عملونو په باره کې کنتم تعملون چې تاسو به کول ولا تتخذوا ايمانكم او تاسو مجوړوي قسمونه خپل دخلم بینکم د دخل ورکولو ذریعہ یا د دوکي ورکولو ذریعہ فتذل قدم پس چه اخویگی قدم بعد ثبوتها پس تک لکوالی ده غینا و تذوق السوء او تاسو اسکه مزا ده بدی بما صددتم پس سبب ده حقیسو صددتم چه منکول بتاسو خلق عن سبیل الله ده لاری ده الله تبارک و تعالینا و لکم او شتدستاسو ده پارا عذاب عظیم عذاب لوی ولا تشترو او تاسو ماخلی بعهد الله په بدل د وعده د الله تعالی کې ثمنا قليلا قیمت لګ انما خبر داد بلنه دا عند الله چې د الله سره دی هو خير لكم هغه ډیر غوره دي ستاسو د پاره ان كنتم تعلمون کچری تاسو پوهیږئ ما عندكم ينفض سچې د تاسو سره دی ينفض نو دا به فنا کیږي وما عند الله او سجد الله سردي باقين هغه باقي پات کی دنګي دي ولنجزين الذين او خامخا مونګبا بدل ورکو هغه کسانو ته صبرو چې صابران دي چې صبر یې کړی دي اجرهم اجر د دي باحسن ما کانا د باحسن ما د دین غورا ما هغا كانوا يعملون جدوی بكم عملون كول من عمل صالحا چاچه عمل اکنیك من ذكرين د سڑیوی او انسا یا کزنانوی وهو مؤمن او هغا مؤمن وی فلنحینه نخامخا جنب ورکودتا حیاتا طیبتا جند پاک ولنجزینهم او خامخا وربکرودتا اجرهم اجر ددو باحسن ما كانوا يعملون باحسن ددوی دخو عملونو ما هغ عملونا كانوا يعملون جدوی با کول فاذا قرأت القرآن پس هر کلا چه تلول قرآن فاستعذ بالله نو پناغوالا پا اللہ تعالی سرا من الشیطان الرجیم د شیطان رتلی شوینا انہو بشکا دی ليس له نشت دي ده ده پارا سلطان سزور على الذين آمنوا بحق كسانو بانده چه ايمان قبول کرده وعلى ربهم او پخبل رب بانده يتوكلون دي توكل كوي انما خبر داد بلنه دا سلطانه غلب ده ده زور ده ده على الذين بحق خلقو ده يتولونه چه دوستي كوي ده ده سرا والذین او هغه کسان هم به مشرکون چې هغه د سره یعنی د الله سره شریک کوونکی دي و اذا بدلنا آیه او هر کلا چې بدل کړو مونږه یو آیت مکان آیه فزید بل آیت والله اعلم او الله خبو یدی بما ينزل په هغه سو چې نازلوي قالوا وای دی انما خبر داد بلنه دا انت مفترین تو دا زان جوڑون کیه
بل اکثرهم لا يعلمون بلکی اکثر د دوینا نپوهیگی. قل او فرمای اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نزلہ نازلوی دے لرا نازل کرے دے دے لرا روح القدس جبریل علیہ السلام من ربکا د جانبا د ربستانا بالحق پا حق سرا لیثبت الذین د پار د دے چی مضبوط کی آغا کسان آمنو چی ایمان قبول کرے دے و خدن او ہدایت دے و بشرا للمسلمین او زیر دے د پار د مسلمانانو ولقد نعلمو او بیشکا ولقد او خامخا پا تحقیق سرا نعلمو مونگ پوہیگو انہم یقولونا چی بیشک دوی وائی انما خبر دادا بلندا یعلموه بشر چی تز دکوی یو انسان تا یعلموه چی تا خودن کوی بشر یو انسان لسان الذی جبد حغا چا یلحدونا چی دوی نسبت کوی الیه د حغا طرف تا اعجمیون عجمی دے و هذا لسان عربی مبین او دا جبا عربی واضح دا ان الذین بیشک هغه کسان لا یؤمنون بی آیات اللہ چی دوی ایمان نلری پا آیتونو دا اللہ تعالی باندے لا یهدیهم اللہ لار نخی دوی تا اللہ تعالی ولهم اوشتدی دا دوی دا پارا عذاب علیم عذاب دردناک انما خبر دادا بلندا یفتر الکذبا جوڑوی درو الذین هغا کسان لا یؤمنون بی آیات اللہ چی دوی ایمان نلری پا آیتونو دا اللہ تعالی باندی و اولائکا او دغ خلق هم الکذبون هم دوی درو جندی من کفر باللہ سوک چی کفر کی پا اللہ تعالی باندی من بعد ایمانی ہی پس دا ایمان خپلنا الا من اکرها مگر سوا ده هغه کسنا چی مجبور کړی شو و قلبه او زړه ده مطمئن بال ایمان مطمئن وی په ایمان باندې ولیکن لیکن من شرحا هغه سوک چی پرانزی بالکفر په کفر باندې صدرن سینخ پلا فعليهم نپدی باندې دی غضب من الله غضب د جانب د الله نه ولهم عذاب عظیم او شدید دوی د پارا عذاب لوی ذالک بانهم دازک چ بیشک دوی استحب الحیات الدنیا خوخکړی دی دوی جون د دنیا علی الاخرت پو بدل د اخرت کی وان الله او بیشک الله تبارک وتعالى لا یهدی القوم الكافرین ہدایت نکوی قوم کافرانو تا اولئک الذین دغ خلق هغا کسان دی طبع الله علی قلوبهم چه مهر لگول دی اللہ تعالی ددوی پا زلونو و سمعهم او ددوی پا غگونو و ابصارهم او ددوی پا سترگو و اولئک او دغ خلق هم الغافلون هم دوی ناخبر دی لا جرما هیس شک نشت دی انهم چه بیشک دوی فی الاخرت پا اخرت کی هم الخاسرون هم دوی نقصان مندن کی دی ثم ان ربک بیشک بیا ربستا للذین دا هغه کسانو د پاره هاجرو چې هجرت یې کړی دی من بعد ما پس د هغه سنا فتنو چې په مصیبتونو کې اچولی شویو ثم جاهدوا بیا جهاد کړی دی و صبرو او صبر یې کړی دی ان ربک بیشک ربستا من بعدها پس د دینا لغفور الرحیم خامخا بخون کی او مهربان دی یوم تأتی کل نفس پا حق ورز چی رابشی هر یو نفس تو جادلو چی جگڑ بکوی عن نفسها دخپل طرفنا و توفا او پورا پورا بور کلیشی کل نفس هر یو نفس تا ما عملت حق سو چی دکڑی وی و هم لا یظلمون او پا دوی باندی بظلم نشی کولی وضرب الله مثلا او بياني الله تبارك وتعالى مثال قرية ده يوكلي كانت آمنة چيوو هغا پا امن كي مطمئنة او پا اتمينان سرا يأتيها رزقها راتلل با ديتا رزق ده دوی رغدا پا فراخي سرا من كل مكان ده هرزينا
فکفرت نو ناشکریو کړه دغې کلی بأنعم الله په نعمتونو د الله تبارک وتعالی فأذاقها الله پس اوسا کولو په دې باندې الله تبارک وتعالی لباس الجوع لباس جامع د لوګې والخوف او د ویرې بما كانوا يصنعون په سبب د هغه څه چې دوی به کول ولقد جاءهم او خامخا راغلیو دوی ته رسول منهم رسول د دوینا فکذبوه نو پس دوی نسبت د دروغ وکړو هغه ته فاخذهم العذاب پس اونیول دوی لرا عذاب وهم ظالمون او دوی ظالمان فکلوا پس خورئ مما د هغه څنه رزقكم الله چه درکړی دی تاسو ته الله تعالی حلالا طیبا حلال او پاکیزه وشکرو نعمت الله او شکر ادا کوئ د نعمتونو د الله تعالی ان کنتم کچریی تاسو ایاه تعبدون صرف د هغه عبادت کوونکی انما خبر داد بلنه دا حرم علیکم د حرام کړی دی په تاسو باندې المیتتا مردارا والدم او وینا ولحم الخنزير او غخد خنزير وما او هغ زناور او هلا لغير الله به چی نم پی اغستلی شوی وی یعنی پا وقت زبح کی پی نم اغستلی شوی وی ده غیر الله پا دی سارا فمن طر پس هغ سوک چی مجبور شی غیر باغین نفرمان نوی ده سرکشی کون کی نوی ولا عاد او ندحد نتريدن كيوي فان الله غفور رحيم پس بشكا الله تبارك وتعالى بخون كي او رحم كون كي دي ولا تقولوا او تاسموي لما هغسيستا تصفو السنتكم چي بيانوي جبستاسو الكذبا پدروغا هذا حلال چي دا حلال دي وهذا حرام او دا حرام دي لتفترو د پاره د دې چې اوتړی تاسو علی الله په الله تبارک وتعالى باندې الكذب درو ان الذين بشکه هغه کسان يفترون علی الله چې دوی تړي په الله تعالی باندې الكذب درو لا يفلحون دوی ناکامیږي متاع قلیل دا فائدہ لګدا ولهم او شتدید دوی د پاره عذاب الیم عذاب درناک وعلى الذين هادوا او پهغه کسانو باندې چې يهوديان دي حرمنا حرام کړل مونږه ما هغه سو قصصنا عليك چې بیان کړی دي مونږه تا ته من قبل مخکله دینا وما ظلمناهم او مونږه ظلم نه دي کړی په دوی باندې ولكن كانوا انفسهم لیکن دی پخپلو زانونو باندی یظلمون چه ظلم یه کولو ثم ان ربکا بیا بیشکا ربستا للذین ده هغ خلکو ده پارا عملو سوءا چه عملو نی کری دی بد بجهالتن پنا پویتی اصرا ثم تابو بیا دی توبو باسی من بعد ذالکا پس دینا و اصلحو او اصلاح او کی ان ربکا بیشکا ربستا من بعدها پس د دینا لغفور خامخا خامخا بخون کده رحیم او رحم کون کده ان ابراهیم بشکا ابراهیم علیه صلات و السلام کان امتن و لوی پیشوا قانتن فرما بردار لله د الله حنیفا یوم خیزه مائل او حق تا د طرف د باطلنا ولم یک من المشرکین او نو دی د مشرکانونا شاکرن شکر ادا کونکی و لانعمه د نعمتونو د دو اجتباه غرکڑو دلرا حق غرکڑو دلرا و هداه او هدایت یکڑو دتا الى صراط مستقیم د لار نیغیتا و آتیناه او ورکڑی و موندتا فی الدنیا پا دنیا کی حسنتن خیگڑا و انه او بیشکا دیبا فی الاخرت پا اخرت کی لمن الصالحین خامخاوی دو نیکانونا ثم اوحینا بیا وحی اکڑمونگا الیکا ستا طرفتا انیت تبیع دا چی پیروی اکڑتو ملت ابراهیم د ملت د ابراهیم علیه السلام
حنیفاً چی مائلو حق تا دا طرف دا باطلنا وما کان من المشرکین او نو دی دا مشرکانونا انما خبر داد بلند جعل السبت گرزول شویو رز دا خالی گرزول شویو احترام دا رز دا خالی علی الذین پا حق کسانو باندی اختلفو فیه چی دوی اختلاف کریو پا حقی کے وَإِنَّ رَبَّكَ أَوْ بِشَكَ رَبْسْتَ لَيَحْكُمُ بَيْنَهُمْ فَيْسَلَبُ أُكْرِدَ دْوِي پَمْيَنْسْكِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ پَوْرَزْدَ قِيَامَةِ فِي مَا پَحَغَسِكِ كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ چِ وُدْوِي پَحَغَيْكِ چِ اِخْتِلَافِ يَكَوَلُ اُدْعُ إِلَى سَبِيلِ رَبِّكَ دَعْوَتْ وَرْكَوَا خَلْقُتَ دَخْبَلْ رَبْ لَارِتَ دَخْبَلْ لَارِ دَرَبْ خَبَلْتَ بالحكمه بحكمت سرا والموعظه الحسنه او بخنصيحت سرا وجادلهم او بحث كوددوي سرا بالتي بداس طريقه هي احسن چهغه خوي ان ربك بشكر ربستا هو اعلم هغه خپويگي بمن ضل عن سبيله فهغه چاباندي چ گمراه شو ددلارنا وهو اعلم او هغه خپويگي بالمهتدين پو سما لار مندن کو وان عاقبتم او كچرتا سو بدل اخلي فعاقبون بدل واخلي بمثل ما عوقبتم به پمثل دهغي بمثل ما پمثل دهغي عوقبتم به چ معامله شويدا تاسو سرا پهغي کې يا سمر نقصان ي در رسول دي تاسو تا ولئن صبرتم او كچرتا سو صبر اوكي لهو خير للصابرين نخمخا دا خدي دا صبر كونكو دا پارا واسبر او صبر كوا وما صبرك او ندي صبرستا إلا بالله مگر دا الله بمدد سارا ولا تحزن او تمغم جنكيگا عليهم پا دوی باندي ولا تكو او ندشي في ضيق پا زلطنگي كي مما دا حغسنا يمكرون چی دوی تدبیر کوي ان الله بشک الله تبارک و تعالی مع الذین دا حغ خلق سر دی اتقو چی دوی پرزگاری اختیار کی والذین او دا حغ خلق سر دی هم محسنون چی دوی نیکی کون کی دی سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله